مبتسمه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيدا مبتسم ماته خبره وكلا او دا خبره وكلا چه مفتي پريد صيب توحين ماته پیش کا ماته تووي چه اغوه كدا كار پیغمبر علیه صلاة وسلم نده کرده پا پیغمبر دروغ دي دروغ توحين ده کرده او تا بیاوی دو استوب ده او دا سشه شو مفتي صيب بیا تا تا ما بیاوی او دا اتاوا کنه پنیز دا غوه چه اغوه چه منفصلن مفتي صاحب د فرض با سره روان دي متصل هغه هغه ته د سنت بعد منفصلن وای و د سنت نه بعد هم چې ده بالتزام جایز ده بالتزام څه ته تاوی هغه جایز ده او ما درمه دی بن تل کا مفتي صاحب به مطلق سنت وکي ده علماء دی بن وي د نبی سلام نه سره ثابت دي هغه مطلق سنت نه دا کوي ده سنت نه ورس ته دوا دا غي قول کوي دا دا ورا به وای مفتي منیر مفتي صاحب چې مفتي منیر زماده جماعت کسته وستا ماته وي بر پتا تر کې جناسو دومره غږ دجل کې تاوی وي زه مفتي توصيف سي ماته وي زه به تعالی د مفتي منیر د خلاف د کوبر پاتو د پنځپیر د مرکز نه خپل نه انته د مانه تی پاتیو وای دغه کوبر باندې او به سر جماعت کسته دروځنه دروغ نه وایا به وي دستور مفتي سي دستور قانون ته وي یو اصول ته وي زمونږ دغه اصول نه کنه به وي ودا کتاب تاوی چې دا کتاب احمد سید خان ته لیکل ما دا کتاب کې دا غبا والے من دا من غنه نه نو به وي او بخاری کې ورا کا بخاری کتاب را کا دم دجل لوکو وہ غور و غیر مقلدین کی بخاری صحیح کتاب دے ویدہ ماما ویدہ پا قرآن حدیث کی نشتے زیم اس کا غمش رہے ماتا پا یہ خب پیغمبر ولی جدہ اکھول صحیح ہے اور تب ان پیغمبر کی صحیح دہ حدیث دے کرنے رہے رکا بلنا دے ہوئی مفتی دے درہ حبال پریدا دے ہوئی دا شیطانہ نے لکھلے رہے معتزلہ پا کی تھی جو اپیس پا کی تھی تاکہ جو خود کرنے پتہ لسر سکے دا خب پیغمبر نے ولی دا پیغمبر ولی پھر یہاں دے پیغمبر ہے یہ بخاری ٹول صحیح دے زمار دے جہتے خلق ہوتے ہوایا زمار دے پتے کی شاگر دے نوز بن علیہ السلام دے مارے پلانی پلانی ولی جو سے تاکہ تجربہ نہیں ادھے جواب دیو نکو دیا ہوئی میں کہ سما کر کے عدد شی مفتی صاحب ما دے کی تعویل نبی اشی تن ہاتھ دیو بندی علی موئی دا ما ہڑ دے ویلے گندا کی جو ما دے ویلے گاڑے دے وے ہرے سنت کی ویلا دعا با رکا ہرے سنت اگ وے وے گدا سپون نہ بعد شی اون جائز نہ ممنوع دا پدی کی دسی شی فقور کی منگ نہ اگ دے جنازے نہ بعد وے دسی غران دے شپی غوار دا گنا ما پتہ چرا نشتے اگ وے جنازے کی گدا سکوب رو ما تو نہ مخ کی گدا سکوب نہ بعد کم مخ کی دا بھی دا ما پیش کو دا عبادت ہے رکا دا بر ما وے دے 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 پر مترا والو تک نکلی کلی اس کو واقعہ وہی شیخ صحیب سے اداگی تازیت لطلبہ کے نازیت ہے کتاب لازم ماں سرا کتاب دے ایو خمومن ہوئی اور ان دیوبان والا خطا شہد ہے حکم تعلیقہ سیاست دیوبان والا خطا شہد دیم خطا شہد ہے دے نکلے مولانا محمد ریاض ہو دا چیزے ساسو دا جامعہ در جن کراچی جیدہ گئی متخصیص دے او دارنگی چیدے تعلیم القرآن پاگی کی چیزے ساسو پاگی کی استاز دے لکی وقت دا وہی تعزیت کے لئے کافروں کے عبادتگاہوں میں جانا دلی کلے ہوئی التہن تا کافروں تعزیت لکھ لیے شے پہنچے اور خیر پتاوا کہ ہم بتا کا خبر ادا مفتی صاحب بہت کی دا دلی علوی سے عبارت پیش کو وہی ماں تلوی سے عبارت پیش کرو مفتی صاحب کتا دا مناظرہ ہوتے تپا بل مناظرہ کے پتی دیر تاوشے پتی کی ماتا تا صابن کو ماں تا وہی ماں تا علمی اختلال ہوتے زتا تم نبوت روح لل اسمن منے کپ اعتبار دا اوزاو منے بھول ہر رسل دی کا اسمن منے نو دا تپا کس پر پتا تا ویدی رتا جی رتا ویدی جو تا اگا پتا پتا رکلا او کپ اعتبار دا اوزاو منے دا مشر دی وہی دا نبوت مرک سر ختمی گی مفتی صاحب دے جواب دینا کو دیا ماں تا وہی تا نرشا اور دا نیلوی سے جلاکے میں بارت تے وہی دا ماں تا بدلے کے وہ خایا راکا نیلوی سے دک کئی بارت تے وہ مقاوم نبوت تے وہ رسالت تے جی تو گو رکا یو پر اخبکی مالا دا رکا تے باقی کے ماں تا دک کئی وہاں دک پرشکو چاہاں دک کئی وہاں مقاوم نبوت تے وہ رسالت تے دا چیزے دا نبوت تے دا تھوڑی بارت ماں تا توی راکا کنے بیرتا ہوئے ماں تا تا خواہ دیتا ہوگے تا تا زی ماں تا نبوت چی دے نبی علیہ السلام تا مرنا بعد حقیقی نبوت منے کہ یہ دا نبوت حکمان دے سستا علم گورما دا بتا دا عبارت پر دیزی نا دیزی پورو ہوئے چی تاری عبارت نا بھئی درزی کن درزی یہ بدا ہوئے لگ سبر گئے سائلم دے ہوئے و اشعر ہوئی وکی دا زلطا لگ ہوئے ما بیرد نورن باخو بتا ہوئے ان الارض لیبقا زمانی نے ولی آدھا قول ان نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم الان لیسا برسول دا متلسفہ دے ہوئی وقال ابو الحسن اشعری دا غبانی دے ہوئی و الرسول صلی اللہ علیہ وسلم الان فی حکم رسالتے و حکم رسالتی یقوم مقام اصلی شئی و لکا سنچ عدد دے مرن بعد عدد چیدے دا غیب دے یا سلام موسم او دس امات شو او دس امات شو او دس لتو نو پدې مینځ کې دا کوي د پاپ آلو سوالات کې د حکم د سوال کې نبی سره ته قشن دی به دا غي پرد کې دی زمنګ دا چې کوم موږ ماته دی دنت د یو بنګ نن پری خو دو ما ته ورځ دی نن پری خو دو ما ته ورځ یان وای وې دا چې دی وې دا نه وې دا چې دی دا د روح صفت ته دا به برت پدې کې پوره وې چې تا و ګور ما چې بده کې د اختلاف شته کې نشته ما موږ بار بار یې لسی وله و پات سي نبوت ظاهر نه وتا د دلیل دی بحر کلام ولې نه ولې د ته عبارت پدې کې دا روح معنی کې مفتی سي واسویله وتا وکا خټه تاسو نه وکا ان شاء الله ها د ته عبارت ته
دا د نیوزي ما چې کم د تاوې د عبارت د رول ماینر هغه ته ان شاء الله پدی باندې مناظره ختم شو دواړه مخ مخ پدی عبارت باس کو بابل ګټه تاوې دي زستا د مشر پوښې نبوت بیا در باندې کړ معیار ول یت متعین نه کړ نبوت د روح سي پد منی اصلا کبه اعتبار دازو که اساس د روح سي پد منی بیا ګټه تاوې ته دور پته یو ته تاوې هغه ختم شو او کته منی چې دا په اعتبار د مشر دوی د مرګ سره ختميږي او کته په حکم لګې دا تمه اشاعره چې دی هغه وې نبی سلام حکم نبی دی حکم ولګوا زګه هغه دا ټول شو پیدا به بزات خل نه شاپو مسلکته ستاده مشه کتاب نه ان شاء الله ته پتو لګه ګر د دایما چې دا دو کتاب په هول کلام او رومانی باندې ستاده پتو نه نکلا په نیو سی پنځه هو تعویل دی دای عبارتونه هغه ته په هول کلام نه بس پکې دی او دا رنگ چې در رومانی بګره هغه نه لا به وی پنځه پرم وی دا چې صد نبی نه دا اشو په ځوا کې دی اصل انسان سره وی دا چې مې وی ستا لاس نشته بیا ته چې مې وګ دې نشته بیا چې مې پوز دې نشته بیا چې مې وی دا مې ستو وی وی دا مې روح ته وی دا چې په ځوا وګورا دا وګورا څنګه به سره ریسن ته لیکلې هوسه دغه راولا هوسه دغه لیکل لک سوار دا ما کې تا ما پتو ورشي دی راکا وی پتو ورشي دې دي چې د سماط نبی کې هیڅ اختلاف نشته مفتي سی بو په پتو ورشي دې روح ما ته ما دا چې ته مخ په روح وای چې هغه دې پریږي سره پردم نو پتو ورشي دې کې دي اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود خطاب سلام کا سنتے وہ کفر ہے خود سنتے بلا واسطہ تے بڑے کتابوں نے علماء دین پخپل دے کے خیم وہ نبی علیہ السلام چی اور یا پا واسطہ آیا واسطہ سلا واسطہ خو السلام علیکم کہے پاپ زما پٹن کے پخپل رنگ بغال تک مفتی سے بولو السلام علیکم وہ کہے کسو وے السلام علیکم ایو نبی یا سو کوئی سلام ہوئے جس کے عقیدہ کہ سلام و صلات کو پہنچایا جاتا ہے ایک جماعت ملائکہ اس کام کے واسطے مقرر ہے جیسے کہ حدیث میں ہے دونوں طرف پڑھنا ہوا ہے دے وہ جو سو کوئی پیغمبر تدا سمجھا جدا دا سو گئی ملائکہ ہوتا او رہی ملائکہ ہوتا صحیح نو دا صحیح ملائکہ ہی روئی چھ پے ملائکہ ہوتا صحیح دا صحیح وہ کسو کو نہ پہلے سے پخپل او رہی وہ دا کو پر دے پتہ بنے پتہ بن انشاء اللہ وہ کا ولا کوئی نہ جمع کر دے نہ اب نہ سوال روان ہے مت سے درو بنے اچھا مجھے اپ کہتے کہیں لکھ لیے مت سے تا تمام ہو چھ انسان چھ دے وہ جت سے اب اگے دے وہ جس کو ہم نے میں سے تعبیر کرتے کہ نہیں نہیں کیا میں نے ہو کیا اب اور کہ جسم کا مزداق کیا اس میاں اس میں کا مزداق کیا چیز ہے کہ آنکھ نہ کیا اور ہاتھ پھر نہ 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 وہ ہرگز نہیں مفتی سے ہرگز نہیں دیو بندی عالم جدا استا قدا جدا ما تو نن بھی جو دیو بندن کا پھر بار بار سما خبر ہے مفتی جی سما خبر ما تما ادا ما دا دی بھائی کے خلاف نشتے تے تعلق قول کے زین دے تعلق قائل ما دیا دے ہوئے وہ دا مجھے وہ اعتراض پا دے شو وہ دا مشر دی وہ کہ تعلق دے انکار تعلق دے قران دا دلالت نفس ثابت دے او دا چے دا کفر دے مفتی سے زج کم تعلق ثابت تم زما تعلق دار ہے چمڑ تے جے مطلق تصرف نو تے تسلوب تصرف مطلق ثابت تو مل اور یوم مبارک کی لاندی بھارت پتہ ہے زل لوگو اگوی تا دے تعلق نہ جو گونو سرکار شروع کی کلاندی بھارت وہ درود ہوئے کون ہے وہ گونو سرکار شروع کی سر کے سرکار شروع کی تو وہ گونو سرکار شروع کی سر کے سرکار شروع کی بچی عمر اولی کورن تا دے پاوا من وزی مفتی سے من پتہ کے تعلق پتہ ودا من تے بل تعلق منکر نہیں ہو ہو سے من تے تمرا حیات قائل ہو چھپائے کہ صرف سکھ دکھ پگی محسوس ہوگی ستا پسند سرم نہیں ہو مخ کے ساتھ ہمیں سرتا کرنا تو ہوئے دا تتاوی دے وی کلی ویشا تا ہا دا ما پیشوا وہ تے پاغان سمجھے کتاب رکھ مخ کے لاکھا کو پر شرک ہے دا دا خوشبو لا کلام الله کا خوشبو لا کړه کې دا مشر دی لیکلی دی په صفحه نمبر 196 کې وای هره مفتی سی بو کم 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 به جانا مستاد غمو نه وچ کړم وچو نه لګي په 187 کې لیکلی دی وای موجوده زمانه میں عقیده رکھنا میں تو ہم یہ ساجو سے عرض کر رہا تھا اس زمانے میں اگر ہم یہ عقیدہ رکھیں مشرق ہو یا مغرب سے درود شریف پڑھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روزات حرم میں سما فرماتے یہ بھی عقل کے خلاف نہیں 96 کے عمدہ کے موجود زمانے میں دا کے دس عقل چی دلتا من درود شریف ہوئے نبی علیہ السلام نے علتا پخبر آوری نبی علیہ السلام نے دی نوری دا دا عقل خلاف نہ دا خوادب خدا دے چی دا محبوب کا دمون اللہ لارشے زمان سا وز رکا از خیر ماما بھی ہوئے رکا از خیر رکا موتی سے وہ دے وہی وہی کسو کچھ نبی علیہ السلام دا سما چی دا وہی دا دی سی دا چی دا مخصوص تدا دی نجدی سر ویدا خبر غلط زکا چی پا مومی مسلمین کرا مسلم نکیرا دے او کلمہ دا مانا پیدا نکیرا دا نکیرا او چیز کرا نکیرا دی بس یاد نبی بانی واقع شپائی دے تو عمومی سیغرا خور کبھی جس مومین کا قریب یو کبھائی نسو کی تحصیل پا قریب سر کبھی دا خبر غلط دا وہ زمان سر را کمکتی سی وہ دا زمان سر چھ دے جی نماز سرا کی جرا کا کہ بیت المفتی وہ یا محمد یا رسول اللہ کے حوالے کا اگر یہ سمجھ کر ندا کرتے ہو تو سلام میرا آواز کو ہر وقت ہر جگہ سنتے تو یہ ندا نہ جائز اور یہ خیال غلط ہے دا نماز سرا کا مفتی سی وہ دا نماز سرا پتہ فاتحہ کا صحیح طریقہ دا 55 نمبر صحابہ کا پدی 41 نمبر دیوبن ہوئے وہ دا کے ساتھ ہے جناب سلام اور دا اللہ سے پتہ دا خالص شرک ہے خالص شرک ہے ما کی بات ہے بنور والے کو
ترى غورا زاد ما كوي خمس دار ما غرا واد بخير ما هو إذا غطى ما تخمش. بسم الله الرحمن الرحيم بلال مولي سب نهم ترن وايو ما جور تويلو چرا فقاو اصول داري چ لازم المذهبي ليس بمذهبين بلال مولي سب داغين هو تختير تروس پوری پا اصول باندرانا غير نمبر 1 دوين نمبر ما ورت دوين نمبر ما ورت ويلا دزن سرون سرا وكي دوين نمبر ما ورت ويلا چ جميع علماء اسلام ولا كفر وخيات تروس پوری باقي کي زياد مزد التا مفتي فريد صاحب رحمه الله تراغه دا جنازين رسته دعا داغي ما جواب ورته مخکي ورکلو ترن کي بے پتاو حقانيو شخص و التا منفصلا لفظ موجود داغي خبرم ختم شو بے دفن ساکر خبري تراغه دی وی وی مفتي توصيف صاحب ول زل فتو در کوم تر وسه لا راکلي نه دا او د فاروقي ولا فتره من ساکر په کوبر ما تراغلي در سره پرته دا بے عجيب خبره یاره چې رضان په توستال راغلي نه راکي به درې میاشتې وشو قرض در تر وسه پور ورتا نن سبا را تکي تر وسه نه راکړي فاروقي ولا بنورتاون ولا د کوبر په توي راغلي به زمای صاحب خو بل نه صاحب بس ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا بجبريان رسول الله صلى الله عليه وسلم قوم كار كوي بے وی وی قران حديث اسف الكتب دے وي نبي عليه السلام ته پويخه ویل دي ګور پويخه باندې نه چا سره مې ویل ستا کتابونه لیکي دا زیات نه زیات کشف دی کشف او کشف چې نه د قران حديث کې نه راځي هغه خو د ولي خپلې د غري ځني خبرې د قران حديث کې نه راځي بیا وایي ستا مشران لیکلي چې بخاري شیطانانو لیکلي که دا الفاظ زما مشران لیکلي زه په دې خپل چې کس تسلیمو البته که دې نه لیکل چې بخاري شیطانانو لیکلي دا الفاظ نو دې دروغ نه وایي په چا باندې بیا وایي شیخ طیب صاحب ما ټول د هغې شخص صاحب تعزیت ته راغلی وو دے وی می تازیت تو ما دے تازیت خبر نہ کڑی دعائی ور تکڑی ہو دا مغفرت مشرک کر مغفرت دعا کول جائز دی کسان نمبر ولی او کسان نمبر ولی گل چ جنازی تو چ جنازہ دی تازیت نہ رکھلا مشرک جنازی تو تل دا جائز دی بے مخ وی و نبوت پاک کی بیا تاور ورے بلا مون سے زما تا تو سوال لارے چ پیو کتاب کے وخ اصلا مسلم پر ایک دستا مشران وی صفت نبوت کی جسم دے سر شریک نہ دے سری الفاظ دس دری حوالی ما تا پیش لری تے روح مال جسد کو نبی کہنا غلط ہے اصلا مسلا خبر مشتر روح مال جسد کو نبی کہنا غلط ہے او تب آگی کہ نبی را وخ بسم اللہ ہوتا مخ کی بخبل تیم کی بغواڑی بیا مخ کی راغین وی ما تا وی حکم یہ یار تاس خاموش ہے تم میں سب ہوئی خان منس کی خبر بکوئی کنا ما ته مخکې به وایي دا حکم د صلات کې یعنی نبی علیه الصلاۃ والسلام دا حکم ورکړی دی الان کې هلته خبره د مونځ خبره چلیږي د هغې شخص د جنازې ته یې خلک مې ولېږله هلته خبره کېږي زه نبی علیه هلته ورغی دی ورته دعا وکړه زه دعا خبره کوم تعزیت نه کوم بیا مخکې له تانی بابا عبارت ته پیش کړو ما ورته وویل له تانی بابا رحم الله عبارت پیش کړه عبارت یې هر افکر کې کتاب ورکړو عبارت خو وایه کنه په یاد کې لګ جاي نهم نمبر دی اتم نمبر وایي د تعلق کول زیم کوم خو تعلق تصرف نه ثابتو دا ستا مشران یو کوم عبارت پیش لا وایي کوئی تعلق نه قسم قسم کې تعلق نشته مشران دا ګوره کمه تل بران و یہ تعلق بدنی عنصری میں صفت حیات پیدا کرنے سے قاصر ہے کم تعلق چمنو دا او مخ کے اور روح کا جس دن عنصری سے کوئی تعلق سب کچھ میں تعلق نہ اگر تعلق تعلق حیات نہ پیدا کرے تو تعلق کی شروع بھی نہیں کل ترزان البتہ بغیر زخیت سرودات جدا خبر ہے اگر تام حج وغیرہ سے بھی بن لتر وس پوری میں کتاب مستمخ کر دینا مخ کی پیش کرو ادینا مخ کی خوشبو والا کی پیش لا خوشبو والا کی سے ہوئی اپنے حدیث سلام پر کہیں بھی پڑھا جانے والا درس اور سے اثر میں سنوا دی یہ عقل کے خلاف نہیں بلکہ ادب کے خلاف کله ورت ور وا وری الله دې دې نو کنه شور ور ول البته دا د ادب نه خلاف ته لري نو چې ملګ وخت لا کېده د مزبین ذکر کړی دا مخ دې سي ما د ګنګوي صاحب حواله پېښ لګم ګنګوي صاحب وایي په دې کې هیڅ چا اختلاف نه سي چې رسول الله قبر ته نږدې اوري او دلته چې کوم پېښ کوي او اگر کسی کا کی رہے کہ نبی علیہ السلام خود کی طرح کہ سلام سے دے یہ کو خو السلام علیکم کہ یا سلام علیکم اے پمنز کی سوک دا ہوئی پمنز کی جس پشاور دینہ سے مقدمہ مدار جو دی جنا اوری سنوا دی والا خبر جو کہ اللہ اور تو اللہ دی جنا غوڑی غور ولا جو خبر جو دار خوشبو ولا کوئی چلی کلی دلت خبر ہے دنگو اسے وہ قبر تے نزدی اور لو کہ اسے اختلاف مست رب گرا ہوں چرتے کو پر وایو اور دلت خبر ہے جدی پیش کی تعرض سے پر رکھے اگر امن الصلاۃ والسلام ال تک سب السلام علی النبی وای ال تک خطاب سی گئی نو ادھر لینا اور دل خبر کفر در غنیم نم قیلو بزرگ تعرضت نہ کرے تو بے بے ذخائر حوالے پیش لا مولوی صاحب دا بتا تا پتہ ذخائر یو بریلی نکلے دے کہ بیت اللہ مولوی صاحب نوں دے دا گیش سب کرے او دا گیش سب نوں پختہ پر ویڈیو کی برات کرے ویڈیو کرے جو تو ہو ذخائر حوالے میں پیش کرے بریان دے تا تے مبارک شاہ سنگ جی تا گمراہ گنم تے ذخائر گمراہ گنم دا دی بارت دل تما تما پیش لو ادین مختزوم مولوی صاحب
مره پنځ پوریانو دلته و 39 عبارت قریب پیش 40 نمبر کې دی ترازم یو تر تنبی سمایم به هم وخت و آیت النبی صلی الله علیه وسلم بنصوص ثابت د پنځ سو نمبر 526 کې و قران کریم کې آیت ثابت دی شهدا زنده اور جب شهدا زنده تو انبیاء تو ضرور زنده ہوں گے الکه به عبارت نو سره ثابت دی دلته بیا وی میلو سب سب نمبر 65 کې اسی طرح هندو ور سکو کا عقیده بھی جیسا کہ یہود و نصارا وغیرہ کے قائد بات بلکہ حتم بار اور بعض موت کے تو قائل ہے لیکن ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ دفن ہونے کے بعد وہ اپنی قبروں میں زندہ ہو جاتے ہیں جیسے کہ یہود و نصارا وغیرہ قائد بات تلقی مطالعہ سے معلوم ہوتا ہے وہ ادار یہود و نصارا اس طرح بتا رہا ہے مجھے پنچ بریانو پر نسبان اخپل پنچ بریان یہود و نصارا شو چی یہود و نصارا شو یہود و نصارا کا تیران نبی مجھے بریان پر حصول سرکتا تیران شو عقیبہ نمبر 41 تزم مولی سے مماتیان وی خزیتا شیخ القرآن تجبیر سبا 132 کی لیکن وہ وجہ خزر راشی کنا قبر تھا وہ غور تو سوئی عورتوں کی زیارت پاولی سر جب قبروں کے پاس آجی خزی جکر قبروں تراشی تو مئید کی روح اس پر لانت کرتے بے مری تا عزید روح پہ لین کی رئی پس جین کی علتا اور تپتا ہو لگے رجی خزر آخلا دلکہ اللہ علم غیب ثابت کو پجبریان دخپل اقبی مطابق علم غیب درس روح لثابت کو دام و امواتو اور دگا علم غیب ثابت اور کفر بے پجبریان دخپل مطلی مطابق بلال پہ حصول سرکا پہ رشو مقبزم دلی اقبی نمبر بیاری شیخ طعیب سے پنزک لکونا بدی ذکرہ سر بھی کدی ہوئی چھوئے اگوی جمہوریت جائز دے او دل کے مفتی مشتبہ امیر سے بھی جمہوریت کفر دے شیخ قبل رانی سے پہ مستقل کتاب نکل رہے ہیں پہ کفر ویس ہوئے شیخ طعیب سے بہر اللہ قبل رانی پہ نسبانی پہ 114 ایتنوں سر کافر دے شیخ طعیب سے بہر مفتی مشتبہ امیر سے پہ نسبانی کافر اکبر میں سننا چاہتے ہیں وقی درہ اس پل کی طرح تحرس کی طرح پتہ جمہوریت مسئلہ کے انشاءاللہ دعوان دمور دو پوئی بشاندی حضم کے نمو برازی دریال اس نمبر عقیدہ دی وئی او تبلیغی جماعت والا حلال حرام ہوئی توفت الاشاد اور 264 دار ادیسی چاہ کتاب دیکھنا چی شیخ طعیب سے پدی تقریز نکل ہو گئے او زمان اس نے ارمان پورا کہا دے سوئی وئی اہل اصلاح السالس فی غلوہم و افرات اندہ تبلیغان پہ غلو افرات کے فمن الغلوی والافرات دے وئی دے تبلیغان غلو افرات انہم یحرمون الحلال و یحلون الحرام دا تبلیغان حلال حرام و حرام حلال ویس گورا حلال حرام و حرام الداکو پر دے کتاب وہ آدمی مشرک ہو جاتا ہے دا بل کتاب والا دے سفہ نمبر 181 نبی سمائن دیا تبلیغان دے پنس کافر وہ سوک جن مسلمان ہو تو کافر ہوئی دے بلال پنس بائن دے کافران دے لیزا کٹر کافران پنس بیران مر کیجئے دے تبلیغان پنس بیران ہو عقیدہ نمبر 44 توفت علی شاید سبت 306 کے ہوئی وہ تبلیغان نصاب کی دے اندوانو دے عیسائیانو یہودیانو عقائد دے شیخ طعیب سے پتسخط سارا دے دہا پتقریص سارا وَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا یا ایوہ الاخوان فَاسْمَوْا إِلَىٰ هَذِي الْأَفْوَاتِ وَالْخُرَافَاتِ مَا الْفَرْقُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ أَهْلُ التَّلَاسُخِ وَالسَّنَوِيَتِ وَالْحَازَا إِلَّا دِينُ نَصْوَرَوْلِ وَإِي خَلْقُ دے تبلیغانو پہ یہودیانو کسے سے فرق دے وَإِي دَا خُبِين دے یہودیو دے نصوارا دے کم سے تبلیغانو پہ دے کتابی رو پر حساب کرے وہ چھو سب تبلیغانو تے کافر ہوئی وہ دے شیخ زکریہ سب دو بندے علم دے گا تے کافر ہوئی وہ دے تبلیغی جماعت پہ دے پسائلو پہ کتابی رو مانی تمام جماعت کے دو بند تائید دے وما دیو جنہ پر بیان اللہ پارم جو کرے چھو شیخ زکریہ سب پہ کتابی رو تبلیغی جماعت پہ حساب کی سن دی دا بلکل صحیح نہیں تم کفر شرک نو یو پنچ بری پہ اس خطر ہو سب رہنے دے کرے نو پنچ بری 45 نمبر رہا کرے پنچ بری تبلیغانو پہ کتابی رو کفر دے تبلیغان پہ کفر سو سو فرسی دی اسوائے کون مسئلہ سب نمبر 91 خان باچہ سب وقد کتبا حاد المبلغ وہ دے شیخ زکریہ سب لیکن 40 من الخرافات سلوی خرافات لئی صلاحہ الوجود من فی الادلت الشرعیت شفاد اللہ شرعیو کی داخل پر حص وجود وکل لہا من الکلمات دا کل کفری کلمات تو شیخ زکریہ سب الہ کہ 40 کفری کلمات جسو کوئی دا کافر شوئے نہ دے شیخ زکریہ سب دو بندہ علم دنیو بندہ علم کافر یا پچ بران لکھول فتو مطابق کافر 46 نمبر عقیدہ شیخ زکریہ پر کتابوں نے کہوئی المغیب دے توفر لسا بدو سو چیئن دے ثبوت پر شیخ زکریہ سب واقعی نقل کری دے ثبوت علم الغیب لغیر اللہ خصوصا لامرأت عجوزت فی واقعات عجیبت وہ پدی واقعی شیخ زکریہ سب دے بڑے خز دے پارے المغیب سب دے المغیب سب دے خود کفر دے شیخ زکریہ سب ستاپ نزبان لی کافر سو وہ پر پوران دخل فتو مطابق کافر دے مقدی جو سبن 47 نمبر عقیدہ وہ شیخ زکریہ تبلیغ جمان نصاب کی حاضر ناظر عقیدہ دا سپا نمبر 240 اے بے شیخ طعیب سب تصدیق کر دے کتاب ویفہم منہا ان الانسان هو الحاضر والناظر فی کل مکان وما هي الا عقیدۃ البلیلین الذين هم لا يعلمون هم من صراط الرجل اور تبلیغان پر کتابوں نے کہ حاضر ناظر عقیدہ تبلیغان بدو پر نسبان کافر دے سو جو تبلیغان تو کافر ہو اگر کافر دے لہذا رب بلال پر اصول سے تو پس بلال کافر دے عقیدہ نمبر 48
شفاء الصدور سبب بيالس كي وي ده وي ولما أن وشروع شخاء بسم الله الرحمن الرحيم ممتزم وي وي جنة علماء اسلام وخاء ممتزم مارد جنة علماء اسلام دا سبدر وقاوبی دا غين وطان انکار وطاو تو قرباني قدو جو لکڑی و قرباني سو وقاما ده وي وي توسيل سيب لما دا ممتزم وي كور پاتفند لکڑی تاوی ما تيوی چه کلا تاوی سي در قوما بری میش دوشوی متفق خود سرده کنا خوش ما بس سوی تاو سنی میں ده وي وار پاتے خدا شیخ رب دیوڑ گئی وہ قران وادی اصحاب الكتب دے قران وادی مخاری خبر نہ وادا قران قران دے اللہ بندہ قران وادی اسو تا مختل کی ہوئے وہ قران وادی اصحاب الكتب دے اللہ بندہ ریکارڈ موجود دے تا منگ نے مخاری خبر کرے سال ہم سر وہ ماتے بخاری دے شیطان راستا ہے حتى کہ اسماء رجان نے جس راہ کو شیطان کہا تے چھ پکنے ہوئے شیطان میں دان پاس پکشتے دودا دیلا پکشتے را پیس پکشتے شی پکشتے پکے جب کے پیغمبر بنو ہوئی شیا گاندا تے خبر کہ متی دی وے دریو دراویانو تے کہ شیا گاندی مرجی دی او قدرے دی دا ٹھول وین دی کہ تنان دی پک بیتا تین دی پک پیغمبر دے کہ پکشر کہ چھو دی پکشر کیو دی وے وے کوئی تازیت متی سی بو تازیت مانو کہ تازیت خلق جوان دو تا کہ ہا اگر مڑے کافر مڑے کہ جوان دو تو وے اللہ دی طرف سلی در کی بہت سلی تو کہ اللہ دی صبر نصیب کنا پوشے وے دی نیوسی بارات پیش کو متی سی تا تما وے نیوسی دی کہ بارات تے اگر تما وے اک ہو مو اگر تا دلیل ذکر کر کا دے لا تابانی جما قرض ہے مناظرے صاحب او پنځه غنډې جمهور شي بیا بم ځوان زونو دغه بچیړو دغه عبارت چې تنه بہت اصلا د روح صفات منه کوم وخت سی په اعتبار د اعضای منه جواب رانه لږه نه انګار کوته ته مې د بهر کلم د عبارت وای ته خو نشو ویلې تا جواب مامه کو نشو ویلې د تانی سی عبارت وخت سی بو تا ما تانی سی د عبارت پیښ کو تا تا وغان دلته په تنه هغه دغه شی وای کوئی تعلق نه دغه مالا کا تاګي بجور کې ماته کې ده نہ خود بادا کی معلومات پیش کو چاغه وای چې سو کوئی دیجه صدر تعلق دے دسر صحیح نه ده خود بادا کی معلومات هغه په رحم جل ماته پیش کړه او تا ما داګه جواب دوه سپور را نه کو ما تا د تک کتاب دا کم عبارت زمون گو دا ما دیوبندی علی نه پیش کو ما پیش کړه دی پیرا ما کی ماته دا پتا ور شی دی کی چې د موس کی طرح کا پتا ور شی دی دروغ دی وای پتا ور شی دی باندې هغه وای چې نبی سلام په خپل او قریب بیت پکې ماته وخایا قریب بیت پکې نشته دا دی باغه دروغ وای ماته عبارت وای دا نه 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 تا هغه وای چې نبی سلام په خپل وای دا دیرو کلر ہے او جو میں پخپلے اور شرک ہے تا تو دین سے ادھر بدل پخپلا اے دے مو دے مت پرے دلری نس دین اور شرک ہے دلری نس دین اور شرک ہے خدائی کی دلری قیش نے نس دین مطلق ولی نس دین تو شامل نہیں دم شامل ہے ہاں دین نس دین تو جو دین پر اور شرک ہے نشتا کدا کہ وہ سے میں مولا پتہ اور شیدی کی جن کی زمبیا کی سامنے کسی کے اختلاف نے مزاج دل میں رکھ دیا اگا پا کی بات تفسیر کرے جدا کام بیا پا کوئی پر مستقل نہ ہو لا شوال والا اور دا نے کشتے والا انا والا کرنے والا سر لینے والا رہا واہ لینے والا رہا بات رشتے 78 سال ہو گئے مات رشتے کی نہیں دیکھی مات رشتے اگر کسی کا عقیدہ ہے کہ سلام خود خطاب سلام کا سنتا ہے وہ کفر ہے السلام علیکم یا سلام علی نبی فمان سکے السلام علیکم السلام علی نبی تو ہے السلام علی نبی دوڑو ہے السلام علیکم یا السلام علی النبی ہم اس کی رقم دے اس میں اختلاف علماء کیا ہے مجوز سماع موتا کی اس کی جواز کی مقر ہے اور مانعین سبا منع کرتے ہیں اس کا فیصلہ اب کرنا محال ہے دعام مڑو ببارک کو فیصلہ محال ہے مگر انبیاء علیہ السلام کی سماع میں کسی کو خلاف نہیں اتفاقی
دا په دویم ځای خبر شریف د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ورشه هند خبر سما کې د هیڅ چا اختلاف نشته دا د لری نو موږ ژوندونه لپاره کې سما ثابت نه مو شي کې که څو په بلا د ریس په سوال کې وره مشرک نه اتا ماوی دی کے وقت اگر کسی کا عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود خطاب سلام کا سنتے ہیں اچھی چیز ہے وہ کفر ہے پدی کے مانتا مانتا خبر نشتا ہے دانا مرتبی لازمہ کو اللہ آج دا تابید وقت دا اور تاج لکم خبر اوکلا تاج دا خبر اوکلا کہ اوہ جو خبر دلا چھے تمہارا اللہ نو بڑا شاید دی دس کالا مجھے کتاب دے دے ہوئی رہا ہوا رب کا پیشکو تارا مزاد ہوئے دنی سے پیدا رب پیشکو تارا مزاد ماو تاسو کې ملي چې کتاب په کتاب په خبرو قسم نه کوي زموږ باندې قسم باندې چې شي کوله تا مو ته رام باندې دڅنګه تاسو شروع کړئ چې یو تفصیل کې نو راغله اگر کسی کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام خود خطاب سلام سنتے ہیں وہ کفر ہے دلیل ہے کہ سب کچھ نبی علیہ السلام بولتے ہیں السلام علیکم کہیں السلام علی النبی کہیں اور جس کا عقیدہ یہ ہے کہ سلام و سلام آپ کو پہنچایا جاتا ہے السلام علیکم کہیں السلام علی النبی کے اور جس کا عقیدہ یہ ہے کہ صلاۃ والسلام آپ کو پہنچایا جاتا ہے لری نہ ایک جماعت ملائکہ کی اس کام کے واسطے مقرر ہے جیسا کہ حدیث میں آیا ہے تو دونوں طرح پڑھنا مباح ہے پس بات اس کی سنو اگر ابن مسعود نے وفات شریف کی سینہ بدل دیا بلکہ عباس کے چہ السلام علیکم نبی ہو ابن مسعود نے روایت کیا کہ وہ مسلم السلام علی النبی ہے تو دے وہی تو کوئی حرج نہیں اور سوال مگر سوال فدت کی باندھ دال لے بعد وفات رسول اللہ کے صحابہ رضی اللہ عنہم نے تشہد میں سے خطاب لگور سوال مگر سوال مگر استا بچوتی ہاں سوال وفات کے بعد رسول کی صحابہ نے تشہد میں سینہ خطاب السلام علیکم نبی کی بجائے السلام علی النبی سے غائب سے بدل دیا تھا چنانچہ صحیح بخاری میں عبداللہ بن مسعود سے یہ مروی ہے اور فتح الباری و عینی وغیرہ شرح حدیث اور دیگر صحابہ نے سینہ تعلیمی خطاب کو بدل دیا اور پسند نہ کیا تو معلوم ہوا کہ خطاب غائب کو دیا جانا جائز ہے یا اولا نہیں باہر حال صلاۃ والسلام میں یا تشہد میں خطاب کرنے کے نہ افضل ہے جیسا کہ صحابہ کے معمول تھا گور سوال کی تو منظرا کے تشہد اس جواب کے اور تصوی نے تشکر میں بارک بشنی اگر کسی کا عقیدہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود خطاب سلام کر سنتے ہیں وہ کفر ہے خواہ اثر وہ گور تشہد تا قوم کے خلق ہوئی کہ بس کی ہوئی قسم دینا پر بلن تم نے بارک ختم کر دیا وہ نہیں گوالو دا سوال دا سوال دا کہ سوال ہوا نبی سوال ہوا سوال ہوا ما دا وکیل کرا ما دا وکیل کم مطلق ہوئے رہے خود یہ آوری اے مستدی بو لگ سبر کا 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 سبر مسکمل اور جو ہے جی پاکستان دیم خبره واکې دا ها اوس نټینې شروع شو ځای غلې شنو شروع کړو مفتي صاحب واکې دا ما تا دلته واکې دا تا نه نه هغه غلې نه کوم چې شروع تا غلې نه شروع نه سر ده کده لک سوال کا هغه ما ته وکړ 127 وکړه بس ټیم شروع شو غلې ها شروع شو مفتي سنن ته پاتې دي سنن ته شو ونه بنځم نه شي 58 باندې شاته سمه سات شيو زمنټ شيو اتمنټ پاتي اتا ټینټمنټ خوري الله بندا اتمنټ پاتي ښه سات ګور اتا شاته رو اتمنټ پاتي ښه اے اتمنټ پاتي ښه اتمنټ پاتي درو باندې سمه سات ستل دستا سو صحیح شو حضرت صحیح مفتي صاحب ما ته وکی نه برداشت څنګه پیدا کا
دا دمر دغه وي خوش به لغه دګی لیک الله تعالی وتا اور دا پکشته الله تعالی خو جګړی تا ور باندې چخت لاپ نشته دغه دته کوم خبره کې الله خو دې دیوال تا ور جګړی چخت لاپ ته وسه وسه وي ودا الله قدرت ودا الله قدرت نه چې الله وتا اور عجیب خبره کې دا وي کدا کدا ساتم زور دماغ کې بدی ان شاء الله والي پښ کومه پتا ور شي دا خبره خو اجوا از خیر خو برېلې ده ماشاءالله تمام تک ما ستو چې دی یو برېلې کوا سو ته جنت نو با سره امر سکول له سو کې دې برېلې کوا تمام تک ما ستو و حیات النبی ته نصوص نه ثابت ته هغه کې لیکل مفتي سیبو ستانه ته پدې کې وتن کې کو حیات النبی ته نصوص نه ثابت ته دا ته کم نصوص وې پدې کې بلګ ده و کې اغه بلغ وی لکه بیا دنیاوی به ماته خیر چې دا ته کم وې ستا مشر وی وی مولانا فضل الرحمن سی وسره مشوره کوله چې جی حضرت نیمه نواله 35 منټه پورې حضرت کرسی د کلیپ را سره چې ستور ما چې نن غتلو مولانا فضل الرحمن سی وی دنه سره قبر ته ولاړو موته حضرت جی دمر وخت درود وی سره مشوره کوما ماته جی جی وس دا سره کوم دا کوم پلانې کافر کوم پلانې مسلمان کوم یو ورځ پلانې کافر پلانې مسلمان دغه وی به وی و چې دا خزر اغلا به به شي کوي وی چیرې جدا خزه چې څوک مرګ شي ده دا مړې ده حساب دا مړ شه ده وسلې 70 لاړو دا خبر لاړو او روح چې ده پاګې باندې بخز لعنت وي منتسبو ځان پوکا ما تا ته وي تا بڑا بڑا کنده خبر وکړي چیر روح او روح له خبره کې دا پتا ته په موږ قرآن کې وي روح او پدې مړې ده کوم دا دا دړ نه وړي پوسې پدې باندې ځان پوکا بل کنه چې دا خو بیاغه ده منه لپاره ولې ته خزه دې صاحب نه منې خو مړې نه نو ته خپل خزه ویلې یا خو نه ني صاحب نه منې خو مړې اوري نو حساب باندې مړ یاور ته د خپل خزو لري حساب باندې مړ ستمه شرم وي وي سر ته مودره گا فوته ودرې گا خو جنه هغه ته تکلیف نه لا خو بیا یې نه نو بیا خپل خزو مړ کنه چې مړ دلې نه پر څه بدل باندې دا خبره اعتراض مکوا به ما ته ونی او تبلیغ والا باندې راکا تبلیغ والا باندې اوس کتاب راکا دا ما سره کتاب ده کریمۃ الہادی الی سوی سبیل الذین ما کی ته جواب وکي پدی باندې شری دا شیخ رباب خان صاحب درس تقریر پاکستان میں تبلیغی مراکز دراس نے دروس قران کا سلسلہ ارس سے نہیں ہو رہا کئی بھی بڑی بڑی اجتماع میں دروس قران کا اہتمام نہیں وہ تبلیغی جماعت چھے دیپا درس دا اجتماع کی تے قران درس نہیں جو قران چھے دشمنان دی لیکن بیا لی قران خبر قران خبر تھی بے دل تے کلے وہ دا جہاد منکر دی نو مفتی سے دا جہاد منکری وہ رب ایجاب ان سنت الیاس وہ رام مولانا الیاس تبلیغان پیغمبر وہ وہ ما توقع دا وہ جہاد منکر دا جہاد منکر کافر نہیں کہے دا ما سر علماء دیوبند او ردی کی مسلم نے اعتراض کو سامنے شروع الله عز وجل چې پدیمل نه راځي دا زه وینم راځي او دا ان شاء الله میا خیمه خا او د پینځش کتابه تقریبا په مړ پد ته بلیغان لیکلې بیا مال راګه دلته پدې کې کشف الغیتان تبلیغی نساء مفتی سیب الله حقانی سیب دا وره دا پدې کې لیکلې وې دا چې ده دا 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 تبلیغی جماعت دا د قران دشمنان دي د جهاد دشمنان دي کلمۃ الہادی پدې وره دا سوسبیل ماوې بار میوې دلته لیکلې اپ ظلم ته یو کې جو نبیو کې اس کی مخالفت کر رہی ہے ویلا نبیو خیر مخالفت کوي دا رنگ ما سره غبل کتاب ده دا وی کوم نه کړی ستا تقریبا او یا کتابونه پدې په ښکول شم کته وه مفتی ته ما سره لوس کړو حرم او مخه مسله را کوبلا تا ما سره لوس کړو و هر ته ما غره کوا ها نن د باد په یو موضوع ول ته ما غره پته به ولګي ان شاء الله دا وای دا وای و شیخ ته هیڅ نه هغه وای جمهوریت جایز ده دغه مو وای هغه دا دنیا کاروبار ده موږ دنیا کاروبار ده پوجا دنیا کاروبار کوي فق ستا سو اسه وای په سیاست او سیاست جنیت سیاست او بیا د دوی په وخت مذهبي جماعت شي یو تر ته پیغمبر وارثان دی مذهبي جماعت بل تر ته پلان دی یو کافر کو بل مسلمان کو کله مشر دی وای نشانیان نشانیان کافر دی په پتاو پر دی کوي بیا بل ډول وټو نو غفتلو بیا تر عمران خان کافر دی وای وټو نو غواړي ته ستا کار دی ما نه تسيبو خوښ می بیا زتا ته ما شیخ توای چې دا چې دی چې دا کبلغان کم ته جمعیت ته کفر ولې مثال په دا کم دغه تا جمهوریت تا دا اپکی مسائل ور ویلې کند ویلې اغه ویله کنده ویله دا 15 20 لمه کومه ویله ده دا ما مره پټ کوتا شان تر صاحب کتابونه نن ده ما کتابات سامه شروع وي زا والا پیش کوم سامه شروع وي وې کسو کی مشرق کې سلام ته وجه الله نه دین نبی سلام مشرق نه وري تا درو وي چاله دو درله پس بګنشته دا ما سره ده دوبن کی مشرق کتاب ده ها کاني اقای اسلام ده نکلي دی وکه ده تیسه قدم بشری کی سپی سما ہے اللہ تعالی جس طرح نزد و دور کی بات سنتے کسی اور کوئی بھی یو سمجھا مشرک ہو گیا وہ سوچ دے نزد در میں اللہ نے پڑھا کر گئی دا البراہین وقال دا چھ دے ما سره دے اول دا پیش کوم تعلیم الاسلام دیو کی لکی شرک سما نی خدا تعالی کسی پر سما ہے بصر میں کسی دوسرے کو شریک کرنا مسئلہ یہ دقت رنگ کے پہلا پیغمبر یا ولی ہمارے تمام بات کو دور کی سنت ہے یا ہمارے اور کاموں کو ہر جگہ سے دیکھ لیتے سب شرک ہے البراہین وقال دے گند قال پاس لکھ لی مفتی صاحب لہذا اصل تقریر کرتا ہوں دے لکھ لی یہ عقیدہ کی پاک ہے کہ ندا خطاب اگر پہ علم کو اس عقیدہ سے کرے اور سن بلا واسطہ استقلالا سنتے ہیں بلا واسطہ استقلالا سنتے ہیں وہ شرک ہے تا تمام دے استقلالا نہ اور ہر ٹیم نہ اور زبر پتہ سلام مشرا خبر کو بلا واسطہ انبیاء
چې ودرسې چې کوم پتاو پر دې کې اختلاف نشته دا ستاره مزر کتاب ده دا وی کسوک چې ده حتی کې خود رسول سلم کې سمای سلام او جواب سلام کې مزر کو پر آکر السلام علیکم رسول الله کې نه شرط ہے اگر کوئی دور سے کہے سلام کہی ہوئی دا چې ده عین شرک یہ کله کې نو سم خود سن رہی ہے تو یہ شرک ہے پتا پسا با خان کا در وی پدې او پدې کې چې دا کم ته اجازه کې دا ګوره اسلام اصل ته اسلام لیکي دا غیبان یا په کلیپونو کې وضاحت موجود ده دلته سر باسان ته دروي او حلال حرام چې تاسو هغه لوګو وی پیژنه خاص شریع او حرام دغه چې ده شرعي او په قول لوګو هغه پیژنه بل دا مشر نکلي دي دا وی وی چې سو کوئی دور نه ځدیک سماله چې مساله چې دا خو نه لرنه او سو کایلا کوم شرک ته او سر دغه وی او پتا مو ته محمود کوم وی دلرنه او دا شرک ته مونته سي ماته توجه وکا مونته سي ته مونته تیار اوسو مزه پتا بیا تنقیش وو تا دا یو ځکه جواب دی یو دی ونه کو ستا ما شرما پیغمبران ته ټی وی غانل لاګي جواب را نه کوي تا دې کیتا استا دا دې بیا ته ما ورستو وي مفتي سي ستا ما شر دا کې باقي سما باقي مې تم سره جوړ کړې تا خیر تا ته ما وي معیار الوهیت متعین کا معیار الوهیت تل در فکر اندر دی راځو ته وای ته په هله کلام غي عبارت ولا ورکه کته دې کنه ما شو ما دا شایو ما ته دغه اختلاف ته ما تا ته وي بیا دې مانځه خبره وکړه قسم دې باقي دوا پاس ما تا ته وي شاغول نبی له سلام حکم نبی له شاعر وای زکا چې څنګه په مانځه کې سړي او داس مات شي چې بیا او داس نزي نو کدا افعال له مانځه کې حقیقتا نه نو دا داس نه تلل په څنګه چې شو دا حکم دی نو تا ته مایه ته حکم نه به چې هو ته کافر وي کنه دا ما سر ته ټول شو اپی ته یې قایل دي نو صاحب ته کافر وي کنه بل خبره تا ته مایه نه لوسی دا کوم عبارت پیش کړو دا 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 روح مانی پدا کا پیش کړو به کله دا غوړ نه ما پیش کړو جواب نه کوي بیا ته نبی مانی نو نبی له سلام دا نبوت چیزی دا روح سی بد منی اصلا کار پا اعتبار دا آزان منی کار پا اعتبار دا آزان منی مشرد دا مرگ سر ختمی گی او دا قیده دا کفر دا او کتا پا اعتبار دا سی پیسی اصلا روح لمنم نو تا پا آگبه که تاویدی را تاویدی دا کفر پتا دیلا گولا پتا پختا دا راگلا بروشتی روح ملتی دی بو دا مشرد وی یا رسول اللہ و یا محمد بی رسول بی طریق اسلام دی جائزون او بیا کتا پا دیکی ہوئے چیز آگا استعانت تا انشاءاللہ تا اعتراض وقت اللہ بیستر گرن آکو ما دا مسرا کتاب ورکا دا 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 کتاب ورکا